د خزې دا درې سیزونه به خاوند ډېر زیات زر بوډا کوي، عمر به له ختمیږي. هغه کوم درې سیزونه دي ویم درته. نن ځان ته په آینه کې وګوره، که چېرې ستا د واده 15 کاله عمم نه وي برابر شوی، او ستا په مخ کې چپړوالې راغلي وي، او ستا په ویښتو کې سپین لګېدلی وي، نو دا ته مزدوروی نه بوډا کړې ښه، دا ته خپلې غریبۍ نه بوډا کړې ښه. دا که ستا په کور والا کې ستا په ښځه کې دا درې عادتونه وي، دا قدریو عادتونه ته بوډا کړې. په اولنی نمبر، د هغه ښځې خاوند به ډېر زیات زر بوډا کېږي، عمر به ختمیږي. کومه ښځه چې خپل خاوند سره غلطه رویه استعمالوي، مطلب خاوند سره هر ټایم په ترس باندې چلیږي، خاوند سره دوه درې خبرې په خندا په مسکا باندې نه کوي، ټایم ولې نه ورکوي، هر ټایم یې ورته تندی تریو کړی وي، یعنی غلطه رویه خپل خاوند سره استعمالوي، د هغه ښځې خاوند به ډېر زیات زر بوډا کېږي. په دویم نمبر، بد زبانه ښځه، د کمې ښځې په خوله کې چې هر ټایم تراخه زخر پراته وي، چې تپوس قدرې ته هم نشي کولی، په معمولي خبره باندې هغه دومره اوچته اوچته لګي، کور کې روانې راولي، په خوله کې زخر پراته وي، چرته د خولې نه به صحیح او په طریقه او د خوشحالۍ او د مسکا او محبت خبره به ته چرته مونري. یعنی بد زبانه ښځې چې څومره وي، د هغوی خاوندان به ډېر زر بوډا کېږي، په مخ کې به چپړوالیم لګي، او ویښته به مرسته رس چې کم دی سپینېږي. په درېیم نمبر، کومه ښځه چې خپل خاوند له د خاوند هغه مقام او هغه اهمیت نه ورکوي چې ورته الله پاک فرمایلی دی، یعنی د خاوند چې کم محبت دی، کم مقام دی، کم اهمیت دی، هغه ورله نه ورکوي، د دغه ښځې خاوند به انتهایی ډېر زر بوډا کېږي. که دا ویډیو چرې زنانه ګوري، نو هغوی ته مینت کوم جی، چې دا کم خاوند دی ستا، خړ پړ دی، بدرنګ دی، غریب دی، دا ستا دپاره هر څه دی، ستا رور نه پکارېږي، ستا مور خور پلار نه پکارېږي، ستا به دغه خاوند پکارېږي جی، چاله چې الله دغه مقام ورکړی چې د الله پاک نه پس ښځې دپاره خپل خاوند مجازي خدای دی، دغه به ستا په هر ځای کې پکار راځي. که چېرې نارینه زما دا ویډیو ګورو، د هغوی په کور والا کې دا عادتونه وي، نو دا پیغام ورله ضرور ورسوي چې خاوند د خپلې ښځې دپاره لوی مقام لري جی، اسمان دی د ښځې دپاره. دغه زنانو ته ووایه چې د خپل خاوندانو قدر او عزت وکړي، عمرونه ولا مختمه وي جی.